Assalamu alaikum afghananu afghanistan ta mi salam di No matter sta de Philadelphia yo kushnay trip Au halal chicken burger restaurant me dishkar kawi Da da ga restaurant num Hungry Joe's hot chicken di Da Philadelphia pa shar ki da nana di No da ziz masr chi yo kadam da nana ular su Da nana sha pak di au nawi di au sha pa muazzam jor kari di Da design me der sha khwash su da sha sha steak te ur kari je په دکتې کې خو څوک شي سي مګر مخه مخ چې راسي لکه زه داسې نو دغه رستوران په یو شلو کې شن کې دي د اوبو د غاړ سره دي د اوبو غاړ نوم هم پینس لاندینګ دی نو په نویګیشن کې ښه اسانه پیدا کیږي دا سیستم مې ډېر خوښ دی په دا تلویزیون کې تا ته هر شی معلومیږي چې څه شی غواړې برګر دی هر شی پشکې نمیشته یوازه دا مخ ته تور ماشین کې ته سي ډوډیا دروای سو او دا ته جاتم نسد چې ته سي وتران تو وس چې چې شواړي چې ته سي برګران رانی سي بیا د پیپسي د ماشین څخه سوند کولا او فانتا او جوس چې اخري اخستای سو ماشا الله کارګران هم شته اس پاش پزی اخته دي نو د دې پیسته په ځډیر ویډیو ته ست ښکارا کوم حلال رستورانونه یو څه ډېر د امریکا شهرونه نیویارک واشنگتن ډي سي او ویرجینیا فیلادلفیا سبا مې واډر بالاونه سم چې د دې د چکن برګر څنګه خوند کی ماشا الله غریز ما چکن برګر راغلی عجب شی په چلی دی او دا تریو کا وام پشکی کی دی شی می دا کړی دی او شه حساس پشکی کی دی نو شی جان برای ما Andy Jones, our favorite place to sign, hot chicken restaurant, and the location is in Philadelphia, in the Stadt, Mitte in the Stadt. Ich werde auf jeden Fall nochmal hier das Hübsche schreiben, wie schön ich das sein kann, wo genau das ist. Zu sehen und wir haben eigene Soße, auf jeden Fall schmeckt diese Soße sehr gut. Bevor ich kam, haben viele mir das empfohlen, hier sowas zu essen. Ja. Ich werde auf jeden Fall ausprobieren und dann euch mal Bescheid sagen, wie viel Nummer ich zu diesem Laden gebe. نو ډیرو یارانو په جرمنی کې ویل چې وایته د امریکا او ټلون رستورانونو برګران لشکره نو په دغه ما په جرمنی خبرې وکړه چې د دې هم سر خلاص سي ماشاءالله ښه خوندې وکړې دا ساس هم ښه یو څه تریخ و او ښه مینز هم پشکې کې و د چرګ غوښه ښه بریان کړې وه ښه خوندې وکړې خدای جو وکړي ستاسو دا ویډیو خوښ شوی ما ته په کومنټس کې لاندې راته نمیشته کې او که نور تاسو داسې ویډیو غواړي نو ما زما پیج لایک کی شیئر کی او سبسکرایب کی ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ